بسم الله الرحمن الرحیم نن چې دا کنه زموږ د کرافټ ټول پورې کار کړه نن موږ سره زوم دی چې آیا مطلب زومینګ به څنګه کړو نو ګوره دلته رالما او زما یو څو هغه ډرا کړه او دلته مې دا اوس دا درې ډرام کړه ما ورته چې زوم یې کړم کنه نو ګوره تاته چې کوم ځای ضرورت دی ځای زوم واپس رائٹ کلک نہ چدائی کنا واپس آ راشی صحیح ہے بیا چدائی کنا ورتائی چ مطلب ز د ټول گور درے واڑو زوم کو درے واڑو سلیکشن کرا چ کوم ایریا زوم کے سلیکشن کرا واپس رائٹ کلک نہ واپس آ کگی بیا چدائی کنا آیا زومنگ څومره په کار دی ٹو فٹ دا ٹو فٹ راځي بیا چ ٹو سلیکٹ سلیکٹ مطلب دا دے چ کلا تدل تراشی گور تدل ترالے دلته رالی په دې پیک ټول لا او تا دا سلیکټ دي ته سلیکټ چې ګور زوم لا لاړ شي او سلیکټ شو خو دا زیړ دی کنه ما ورته چې ټو سلیکټ نو دا زیړ بار تر ام شي ټو سلیکټ مطلب دا چې کوم یو ریکټینګل تا ته سلیکټ شو وای پیدا لا بیا چې دی دلته موږ سر راځي چې ټو پیج پیج غوندې را تا کړه بیا چې دی کنه ټو ویت ویت غوندې زومینګ وکړه او بیا چې دا کنه د دین آباد دی چې آیا ټو هایټ هایټ ولې راته وکړه صحیح ده بیا څومره څومره زومینګ زیاتې 400 زومینګ زیات کا 200 یا زیات کا ٹھیک ہے کنه 75 یا زیات کا څومره زیاتې زیات بیا دې ځای نه ګوره زومینګ او دې ځای نه واپس ماینس بیا موږ سره بل دی چې آیا دا کوم چې سلیکټ شوی کنه دا مغه سلیکشن والا زومینګ نو مغه سلیکشن که دغه نورتای چې نو دغه کې ټول ګوره زوم ټو آل ابجیکټ دلته لیکل چې زوم ټو آل ابجیکټ نو ګوره زوم ټو آل ابجیکټ ټول تصویرونه بار تر زوم بیا د دې ځای نه چې آیا مطلب مغه پیج زوم کړه او وید والا زوم او هایډ والا زوم نو دا درې واړه په دغه کې وو صحیح کنه دا څه مطلب اغه نه بیا دغه نه بعد موږ سره بل راځي بل دی پین ټول پین ټول سره مدد سره موږ دا پیج الی او دلی وړای شو کچره مطلب دا سلیکټ کې او راشه پین ټول دا غږ نه ګورم فکر دی کنه نو پین ټول سره موږ ځان ته پیج سمولای شو چې پیج کوم طرف ته موږ کنه وړای شو دا پاسانه سره بیا دینه بعد موږ سره 20 لاین هم دیتا ویلای شي او ټول مکمل کمانډ د دې چې دی په لاین مطابق باندې نو ګوره را به شو دا به چې دی د دې ځای نه ختم کړو او په لاین باندې به فری هینډ لاین دی اول نو ګوره په لاین باندې به کلیک وکړه د دې ځای نه ما دا پرېدم یا نه نو چې نه پرېدې او کلیک د هغه نیولی نو چې کوم قسم لاین ته غواړې او کوم قسم یې ته جوړې هغه سې جوړولې کلر لپسې ورکړه تیار شو ٹھیک شو کنه که داسې نه غواړې نو ګوره یو کلیک په وکړې او پرې به دی بس سیدھا لائن بلب اکڑے ٹھیک شو او گورا دی جائے نا بلب اکڑ او بیا گورا دی دی جائے نا نیو دا سیم جوڑا ہو بیا دا تا اس تو معلوم چھ لفٹ تا رب تا رائر تا پر ہن زین تو دی نہیں کن کم قسم اکر گئی اگا سے اکر گئی لیش تاسو مطلب هایډ وید ور لڅم را زیاته ایکس وای د نت کوم ایریا ای کنه غ زیاته 100% ته 13 وای پرسنټیج هغه کول شي روټیشن یې څومره کوم انګل کې روټیټ کوي هغه روټیشن کراش بارډر یې څومره بارډر راځي نو ګور دا بارډر دی یو ریډ کلر ور لور کا بیا دې ځنا هغه لاینو په هغه کې دا په لاین باندې اپلای کوي چې کله دا سی لاین ور تویست دلته راشه ورته چې هغه دومره کړه راته پی کر دای کر دا سر دا سر آوالا هیڈ دا سر آوالا صحیح دا کن نو دا پر آواز تایو شد بیا دا دی زینا بیا دل تا چه دای کنا مونگ سر بل مطلب هیڈ والا آغا دا
لاندې شاته کومه لکه جوړه کیدا او هیڅ هغه جوړ پسی نو دا څه چې دی کنه یو غشه یا غم پکې جوړول شي بیا د دې ځای نه مطلب کار هغه ته اړول دی ګوره کار ما تاسو ته ویلو چې بیا د خپلې خوښې ایډیټنګ پکې کړل کار ته چې کله تاسو یو امیج واړو چې بیا کوم طرف ته وړی وړای شي او دې ځای نه هغه پکې څومره پرسنټ پکار دی بارډر هغه ته وګوره نو داسې چې دی که نه یو تصویر بیس لاین یو لاین راښته شي او دا فری هینډ دا څومره دا ټول لاین سره تعلق ساتي نو ګوره بل ته موږ سره چې ټو پوینټ لاین نو ګوره دا به چې دی د دې ځای نه ختم کړو را به شو او دلته به کلیک وکړو او ټو پوینټ لاین نو ګوره یو او سیده ونه سه پرېدی به نه کلیک په هارډ کې او دی ځای کې بل صحیح ده آیا دغه څوم مغه سیټینګ دی که نه چې څومره څومره ستاپ کار دی روټیټ کې یا نه روټیټ کې دلې غواړي الې غواړي اوس دا پکې نه وایي چې آیا مطلب دغه سره یو بل ګوره لاین داسې ټچ کړي که داسې نه وي نو ګوره ورته داسې فکر دی لاین داسې په بل باندې نه شي تلی دې باندې لاین داسې وړای را وړای شي په دغه سه ټچ کې نو ګوره اوس دا بیل قسم ده کې نو داسې چې دی که نه یو لاینونه پکې ښکلی شي دا چې دی که نه پر پرټیکولر ټو پوینټس دی دا چې دی که نه پکې پرټیکولر او دا هماغه بارډر دی چې بارډر څومره پکې سایز زیات او کمی غاشي هغه ورکې کراپ ته اړې څنګه اخکې بل دی موږ سره د دې نه بیس هغه له ټو پوینټ لاین نه بعد بیزر بیزر چې دی که نه هم یو لاین د ګوره یو انګل مې ویسته اوس همدا انګل ما داسې را ډرا کې بل شو هم دې ځای نه مې بیا ونیو بل شو هم دې نه مې بیا هغه کړ بل شو دې ځای بیا چې اخیري حده پورې ستا ټچ کړی نه وي هغه پورې انګل یې پکې جوړولی شي چې هغه 90 انګل 180 جوړې کوم قسم شیپ چې جوړې په جوړولی شي صحیح ده که نه نو هغه خپلې خوښې سلیکشن پکې کړای شي نو دې ځای نه ګوره داسې ټچ کولای شي بیا د دغه سلیکشن وکړه نو دغه به درګه یو غو پاک پیکټول بیا چې دا بیزر ګوره یو راتاو کړ چې بل هم دې سر نه ونسه بل اور دینه ونسه بل منځ هغه نه ډرا کړ بل او دې سر سره ټچ نو دا څه چې دی که نه تاسو یو غب کې جوړول شي داسې بل ونسه اور نو داسې هغه ټول ټچ کولای شي آیا دا کوم قسم کار دا چې ټول سلیکشن یې وکړی ریکټینګل فری هینډ هم کار دی پلس کې په کار دی ګوره پلس پکې هغه زیاتول دی ماینس کې واپس تر ماینس کول دی صحیح ده بیا دې ځای نه روټیشن دی سره ټچ کوم قسم هغه کې اړې ګوره اوس دا خپلې خوښې روټیشن دی پکې چې کوم قسم هغه چینج کې را چینج کې نوډلې کوم قسم نوډلز پکې چینج کې را چینج کې کنه ٹھیک ہے دا خپل خوښې چینجینګ پکې کوم قسم یې کړې نو هغه خپل شي سره ټچ کولای شي
فری هند هغه کې غواړي کوم قسم هغه دا ټول اله کار کې چې کنټرول ای ورته وې نه دا شی نر سره کار شروع کې صحیح ده کنه مطلب کوم طرف ته چینج کې را چینج کې هغه یو هغه چینج کوله را چینج کوله شي نو زلب کې زیات کا کم کړه دا سره دې سره ټچ کړه دا سیده راول سټریټ راول دا ماینس کې راول صحیح ده کنه نو دا سه کوله شي خو دا ټول لاین دی بس مختلف طریقو سره خالی لاین جوړول دي صحیح ده بیا دې ځای نه پین ټول دی چې ګوره یو دو درې صحیح ده کنه دا پین ټول سره سلیکشن ده آی پین ټول مغه آپشن دی چې کوم انګل کې واړی رائټ ته واړی لیفټ ته واړی پین هغه باندې زیات اول کوم اول دی او بارډر یې دادی بیا د دې ځای نه بل مونږ سره دی چې 20 اسپلین لاین نو ګوره یو دو درې فکر دی کنه داسې لاینونه ته جوړولی شي دا اوس دې ځای نه پټولی هم شي وړوکی کولی هم شي نو دا یو بل ډیزاین لاین پکې جوړول دی مطلب سرکل کې یا هغه کې جوړوئ ګوره پای لاین دی چې پای لاین دلته ډرا کړه بل ډرا کړه بل ډرا کړه او څلور کونج هغه جوړ کړه دې ته پای لاین ویلی شي صحیح ده کنه لاین هغه مطابق هماغه آپشن یا دی چې بارډر ولا څومره څه غواړي لفټ رایټ غواړي او هایټ او دا یې څومره دی بیا د دینه بعد چې دی که نه 3 پوینټ کیرو ده اور 3 پوینټ دې ته ویلی شي چې دا به پرېدی نه اور او بل کلیک پام وکړي او وس ګور ورته دې ته 3 پوینټ ویلی شي د لاین له چې کلم تاسو کلر ورکوئ ګوره د دې ځای نه مضبوطوالی ورکولی شئ او چې کلر ورکوئ رایټ کلیک رایټ دې په لچ کوم کلیک یې ګور فکر دی که دا ارې هم ورکول شي صحیح ده رایټ کلیک باندې به ډایرکټ لاین لا کلر ورکی بیا د دې ځای نه باد شې دی کنه یو بل هغه موږ سره راځي اخیری سمارټ هغه دی سمارټ ډرانګ ګوره یو داسې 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 صحیح ده کنه نو ګوره و سمارټ ډرانګ چېرته و مې ست څنګه او ډرا څنګه شو ګور ورته اوس بل دیتا سمارټ ډرانګ ویلی صحیح ده نو چې کوم قسم هغه کې تاب سه به کمپیوټر سمې دیتا سمارټ ډرانګ ویلی نو دا سه یو ډرانګ هم پکې تاسو ایستای شي آیا دا چې دی هایس په کار دی لوم په کار دی میډیم په کار دی لویسټ هم په کار دی صحیح ده کنه کوم قسم په کار دی نو هغه اخ کولای شي سره صحیح ده نو دیتا سمارټ هغه ویلی شي نو دا موږ سره 20 لاین دیتا ویلی شي مکمل لاین او فری هینډ نه شروع کېږي زوم او دا نو ټول لاین په باره کې مختلف طریقو سره چې کوم طریقې سره لاین راولې کنه راوستل شي خو لاین په باره کې نو دا یې هغه بس ده